په ډیره اسانه او ساده طریقه سره مو د خاص اندام ویښته لرې کړئ. ګران لیدونکو، السلام علیکم. په دې هیله چې روغ جوړ او تازه به وی او تل مو د صحت کلی پتن وي. که چیرې زموږ چینل ته نوي راغلي یاست، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې د ګونګړي نشان باندې کلیک وکړئ. په دې چینل کې به تاسو ته طبي، کارا او په زړه پورې معلومات وړاندې کیږي. د جینې او هلک بلوغ ته د رسیدو په وخت کې د بدن په مخصوصو ځایونو باندې د خاص اندام په برخه باندې ویښتان را پیدا کیږي، چې په دې سره د لومړیو کې د دې لارې کولو باندې یو څه شرمیږي یا ورته ستونزمن وي. نو په دې ویډیو کې به زه یو داسې طریقه درته وښایم چې په دې سره به د خاص اندام ویښتان لرې کړئ. د نمد څخه لاندې ویښتانو د لرې کولو لپاره ښځه او نرینه بېلابېلې طریقې کاروي، لکه په چونه ایستل، پرې کول، په لاس یا په ګوتو سره ایستل، همداشان د کریم استعمال او بېلابېلې داسې نورې طریقې کاروي. په دې ویډیو کې به موږ داسې طریقه در وښیو چې په دې نسخې سره به وکولی شئ د خاص اندام ویښتان لرې کړئ. د دې طریقې لپاره د اړتیا وړ شیان: یوه کشوغه د غاښونو کریم، دوه کشوغې د پخلی سوډا، یا چې څوک ورته سوډر وایي یا څوک ورته خمیر میا وایي، نیم ګیلاس اوبه. د جوړولو طریقه: لومړی به په یو لوښي کې یوه کشوغه د غاښونو کریم واچوئ. دې سره به دوه کشوغې د پخلی سوډا، چې څوک ورته خمیر میا وایي یا څوک ورته سوډر وایي، دا ور واچوئ. په پای کې د ته به نیم ګیلاس اوبه ور واچوئ. درې وړه به ښه مخلوط کړئ چې ښه سره ګډوډ شي. د استعمال طریقه: کله چې درې وړه شیان ښه سره ګډوډ شول، بیا دغه مخلوط په خپل خاص اندام ووهئ. د لسو څخه تر شلو دقیقو پورې پرېږدئ. د شلو دقیقو وروسته یې ومینځئ، نو اضافي ویښتان به مو له منځه لاړ شي. ګران کتونکو، تاسو کولی شئ د ته ورته نورې ښایسته ویډیوګانې زموږ په چینل کې پیدا کړئ. کومې ویډیو خوښه شوې وي در سره لاګي کړئ، یا کومې نورې پوښتنې لرئ د کمنټ په برخه کې پرېږدئ. دا ویډیو در سره شیر کړئ. نور مو پوښتنه جلجلو سپارم. د خدای